السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستړي مسئ. راځو د خیره سره نن د اکسل په لور باندې اکسل ته به راسو. اکسل شیټ به خلاص کړو. اکسل شیټ مو خلاص کړي. راځو د خیره سره د هاید او شو په لوري باندې. دا یو ټیبل دی، نو ستاسو ډیزاین کړی مې دی. دا بلیش بولډ کو او داسې کلر به ورکو. پر دې باندې به ټیبل اپلای کو. دا خو مې په تېر لیکچر کې درته بیان کړي. اوس راځو دې لوري ته چې څنګه موږ تاسې کولی سو چې یو کالم یا را موږ هایډ کړو. د کالم د را د هایډ کولو لپاره طریقه درښیم. ګوره دا موږ تاسو چې کوم وخت یا کالم یا را سلیکټوو، دا ایرو نښان ته ګوره چې څنګه داسې ودرېدي، دا مکمله کالم سلیکټوي. یا را وغواړې چې پر کومه را باندې ودرېږي، ګوره دا نښان چې څنګه دا رقم چې دا ایرو نښان ګوره سلیکشن، دا سلیکشن اخلي. چې دا رقم وي نه یې اخلي. ګوره چې دا رقم وي نه یې اخلي، دا سلیکشن. مګر چې داسې وي بیا اخلي سلیکشن، دغه رو دا اخلي. اوس زه غواړم چې دغه 9th رو هایډن کړم. څنګه زه کولی شم چې هایډن یې کړم؟ په رایټ کلیک سره دلته هم کولی شئ چې هایډن ته راسئ. ګوره هایډن هم دلته کولی شئ چې هایډ یې کړو. او یا راځم د فارمیټ په لوري باندې. فارمیټ په لوري به راسئ او دلته ګوره هایډ لیکلی دي، هایډ ان هایډ. را غواړې چې هایډ یې کړې که کالم. موږ داسې پر را باندې ولاړ یو، غواړو چې دغه را هایډ کړو. نو پر را باندې به کلیک وکړو. ګوره زموږ ستاسو را هایډ شوله. بیا چې کوم وخت موږ تاسې وغواړو چې اوپن یې کړو، بیا به راسو سلیکشن به د دې دواړو دغه واخلو. ګوره دلته به پر دغه 7 و 8 باندې ودرېږي. ګوره 7 8 نه، دا 8 او 10 باندې به ودرېږي، ځکه د دې 8 او د 10 په مابینځ کې 9 را چې ده هغه موږ تاسو هایډ کړې ده. نو رایټ کلیک به وکړو. په رایټ کلیک سره دلته هم موږ تاسو کولی شو چې ان هایډ او یا دغه رقم راځو فارمیټ ته. فارمیټ ته به راسو او هایډ ان هایډ ته به راسو. دلته به ان هایډ کړو د را. ګوره چې دا څنګه کلیک پر وکړي، از موږ تاسو 9 نمبر را شو شو موږ ته. او دغه رقم کالم باندې څنګه ودرېږي، ګوره را به سو فارمیټ ته. په فارمیټ کې به هایډ ته راسو او دغه رقم کالمز هایډ ته به راسو، هایډ به کړو. ګوره چې څنګه وخت موږ کلیک پر وکړي، از موږ تاسو د ډیر کالم چې سول هغه هایډ سو. اوس زه غواړم چې برته اوپن کړم. څنګه کولی شم؟ پر سی باندې به کلیک وکړم او دغه رقم پر ای باندې دا دوی به سلیکشن واخلم. یعنې د سی او د ای په مابینځ کې چې کوم کالمز دي هغه موږ تاسې هایډ کړي دي، هغه دپاره د شو کولو دپاره به دواړه سلیکټ کړي. رایټ کلیک به پر وکړي، ان هایډ به پر کلیک کړي. چې څنګه مې ان هایډ پر کلیک کړي، ګوره موږ تاسو را شو شوله. اوس زه غواړم چې مثال دغه د سر ایریا ګوره ABC دا درې هایډ کړم. درې سم سلیکشن واستي، رایټ کلیک پر وکړي، هایډ مې پر وایي. اوس څنګه کولی شو چې کوم ایریا سلیکټ کړو چې موږ تاسو برته هغه ان هایډ کړو. ښه را به سو د ګوره دا د ټیبل دغه نښان وینې، دا ټیبل دا کونه باندې دا ایرو نښان دی. پر دې باندې چې کوم وخت کلیک وکړي، مکمله ټیبل به سلیکټ سي. را به سي فارمیټ ته. په فارمیټ کې به هایډ ان هایډ ته راسي او دغه رقم به ان هایډن د کالمز باندې به کلیک وکړي. چې څنګه کلیک پر وکړي، ګوره موږ تاسو ABC کالم شو سولو. دا د کالمز د های او د شو دغه رقم شیټ هم موږ تاسو هایډ اولی او ان هایډ کولی شو. ګوره د هایډ بټن څنګه پر کلیک کړه هایډ سولو. او که چیرې زه وغواړم چې برته ان هایډ کړم، نو دلته به کلیک وکړم، ان هایډ به پر ووم. ګوره 2 شیټ زه غواړم چې 2 شیټ ان هایډ کړم. اوکې به پر وکړو. بلکل موږ تاسو 2 شیټ دلته اوپن سولو. اوس راځو د خیره سره دا د هایډ او د ان هایډ فارمول چې درو مې شو وي. اوس د خیره سره راځو دلته یو څو دغه مې لیکلي دي، د دې پر برابر بیان درته کوم. د ډے او منث دغه رقم نمبرز ټایمز. ګوره دلته موږ تاسو مکمله د ورځې نوم لیکلی دی، منډے MONDAY مکمله. یعنې مثال زه غواړم چې د دې نورو ورځو نومان هم دغه رقم ماته شو سي. څنګه مې رایټ کلیک وکړي چې داسې پای ته مې راورسېږي. ګوره ټیوزډے، وینسډے، تھرسډے، فرایډے، سیټرډے، سنډے مکمله په الفابیټ سره موږ تاسو ته ولیکل شوله مکمله تورو باندې. او دغه رقم د جنوري د میاشته ګوره زه غواړم چې دا نورې ولیکم، فبروري، مارچ، اپریل، مئی، جون، جولای ګوره مکمله ماته ولیکل شوې. او که چیرې زه شارټ کټ منت
MON زه خالي مثال منډې یعنی مثال په شارټ کټ ورډ سره غواړم د ورځو نومونه نو MOND باندې څنګه چې دا کلیک وکړئ لاندې مې راکش کړئ ګوره منډے ټیوزډے وینزډے تھرسډے فرایډے ګوره په شارټ کټ تورو سره ولیکل سوله صرف WEDTHUFRI ګوره دا موږ تاسې په مکمله تور باندې لیکلی وو مکمله تور یې راښکاره کړله او که په شارټ کټ تورو سره موږ تاسې ولیکو بیا هغه رقم شارټ کټ راښکاره کوي د هغه رقم د میاشتو نومونه چې کوم موږ تاسې لیکلي دي ګوره JAN جنوري د هغه رقم چې څنګه کلیک پر وکړئ ګوره د فبروري هغې FEB خالي درته راوړي MAR دا د مارچ اپریل مئی او دغه رقم راځو اوس د ډیټ په لوري باندې او دغه رقم که چېرې موږ تاسې داسې وغواړو پر دا شکل باندې هم موږ تاسې ته راوړي ګوره تھرسډے ټیوزډے وینزډے تھرسډے فرایډے سیټرډے او دغه رقم جنوري فروری مارچ اپریل مئی ګوره دا رقم موږ تاسې ته راوړي دا رقم هم موږ تاسې کولی شو چې اپلای کړو او دغه رقم اوس راځو د ورډس په لوري باندې د نمبرینګ په لوري باندې نمبرینګ ګوره دا ما سلیکټ کړي ټوله 1 راغلي زه غواړم چې دا 1 پسې بیا په دستي 2 سي بیا 3 بیا 4 نو به دلته کلیک وکړئ دا ایرون شامل څنګه هم دلته کلیک وکړئ فیل سیریز پر فیل سیریز باندې به کلیک وکړئ چې څنګه مې دا کلیک پر وکړئ ګوره 1 2 3 4 په نمبرینګ کې به راشي صحیح شو یا زه غواړم چې ایونټ نمبر اپلای کړم 2 دی د 2 ما بعد 3 دی نه راوړي بیا دې 4 راوړي د 4 ما بعد دې بیا 5 دا رقم مثال نه دی دا مثال 1 دی 2 نمبر دې ماته د ښیي ګوره 2 3 دی نه راوړي بیا دې 4 راوړي بیا دې 5 6 نه راوړي 7 راوړي څنګه مې پر دواړو سلیکشن واخلي او پر دا ایرو نشان باندې به کلیک وکړئ داسې به راکش کړئ ګوره 2 نشانه 2 نمبرینګ غایبوي او دریم ښکاره کوي او که چیرې زه وغواړم چې یا یو نمبر دې ښکاره کوي یو دې پټوي بیا به 1 3 ولیکئ څنګه چې ولیکئ بیا به داسې پر دا ایرو کونج باندې به داسې لیکه نشان راکش کړي دا نشان ګوره 1 2 غایبه شوی ده بیا 3 ښکاره کړی دی 4 بیا نشته بیا 5 ښکاره کړی دی ګوره دا رقم موږ تاسې یو نمبرین هم اپلای کولی شو او دغه رقم راځو د ډیټ په لوري باندې 9/19/2021 دا ډیټ دی زه غواړم چې مثال یوه هفته دې په مابینځ کې راوړي یوه هفته دې بیا ما بعد بیا مثال ماته ډیټ راکوي ګوره زه یوه هفته بعد ډیټ ماته دې راکوي ګوره 9/26/2021 دا یوه هفته بعد ډیټ دی چې څنګه زه کلیک پر وکړم ډایرکټ ماته بل راوړي 10/3 10/10 اور 10/17 10/24 ګوره یوه هفته اور یا که چیرې ته داسې غواړې چې مثال ته ګوره څنګه دې رایټ کلیک وکړئ چې رایټ کلیک دې وکړئ داسې راکش کړه چې دا څنګه دې علاقې نشان ګوره تا ته به ډایرکټ یو بکس اوپن شي ګوره ډایرکټ یو بکس اوپن شو پر دا سیریز باندې به کلیک وکړئ لاندې به راشي سیریز ته پر سیریز چې مې کلیک وکړئ دلته به سټیپ ویلیو دلته به ویلیو ورکړئ یعنې مثال څو ورځې ته غواړې چې مثال ډیټ تا ته شو شي زه غواړم چې څلرمه ورځ دې ماته مثال د څلور ورځې بعد ډیټ دې ښکاره شي زه غواړم چې څلور ورځې بعد ډیټ یا 10 ورځې بعد دلته ورکړئ مثال 10 ورځې بعد ګوره زه ورکړم 10 ورځې بعد ډیټ څو دی د 19 تاریخ ما بعد 10 ورځې بعد ډیټ څو دی ګوره دا څنګه دې کلیک ور وکړئ تا ته به ډایرکټ ښکاره کوي د 19 تاریخ ما بعد 29 دی بیا 10/9 دی بیا 10/19 بیا 10/29 دا رقم 11/8 11/18 دا رقم ګوره او دغه رقم راځو د خیره سره زه غواړم چې د میاشتو پر برابر باندې ګوره مثال اوس نمه میاشت ده زه وایم چې نن د نمې 18 تاریخه دي ماته دې شو سي د لسمې 18 11مې 18 دا رقم مثال میاشتې ورته چینجېږي ډیټ دې نه چینجېږي بیا به دغه رقم کلیک پر وکړئ پر دواړه باندې چې څنګه دې کلیک پر وکړئ دا نشان دې راکش کړئ دلته لاندې ګوره 11/18 12/18 1/18 2/18 3 اور دغه رقم راځو د خیره سره تاریخ شو کول لپاره دا به سټیپ بای سټیپ ګوره 11 پسې 12 13 14 15 16 17 18 19 دا سټیپ بای سټیپ ډیټ وغواړي هغه هم ته کولی شئ چې دا رقم اپلای کړئ او دغه رقم ټایم ته راځو د ټایم پر برابر باندې اوس 11 بجې دي 10 بالا مثال زه غواړم چې منټ پر منټ دې دا ماته شو سي منټ پر منټ دې بالا کوڅ ګوره 11 منټه بالا 12 منټه بالا 14 منټه بالا داسې دي ګوره 11 بجې دي
په منټ پر منټ باندې ماته شو کوي چې مثال یو منټ اړوي 12 14 14 15 او دغه رقم زه غواړم چې ماته دې اوس ګانټې واړوي منټونه دې نه اړوي اوس یې ماته ګانټې شو کې صرف او منټونه دې پر هغه لس بالا یې ګوره لس بالا یې 12 خو دلته بیا 12 بالا لس 14 بالا لس 14 بالا لس ګوره ګانټې دلته اړوي دلته منټونه نه اړوي دلته ګانټې اړوي دلته منټونه اړوي ګانټې نه اړوي ګوره دا چې تاسو کولی شئ چې د ډیټ اینډ ټایم هم اپلای کړئ په ډېر ایزي طریقه سره او دغه سره راځو د شیټ پر برابر باندې شیټ موږ څنګه مو کولی شو رایټ کلیک پر وکړئ مو ته به راسو ګوره مو اور کاپي څنګه مې کلیک پر وکړئ دا شیټ ټو پر ځای باندې غواړې دا شیټ او که دا شیټ غواړې مثال چې د میرویس شیټ په نامه باندې چې کوم دی پر دې فاست لین باندې هلته یې غواړې چې څنګه دې کلیک پر وکړي اوکې دی به هلته ځي ګوره هلته ولاړ شیټ ټو فاینل ته راغلی صحیح شو یا زه غواړم چې بل ته یې راولم اینډ ته مو ته به راسو اینډ باندې به کلیک وکړو رایټ کلیک وکړو اوکې به او زه غواړم چې یو دا رقم ټیبل ګوره لکه څنګه چې دا اوس ما ډیزاین کړی دی زه غواړم چې دغه ټیبل دی په شیټ 2 کې هم راځي په شیټ 2 کې دې هم راځي نو رایټ کلیک به پر وکړو او مو او کاپي باندې چې څنګه وخت کلیک وکړي کریټ کاپي باندې به دغه نښان به پر اوکې کې کلیک اپلای کړي صحیح شو کریټ کاپي چې څنګه مې پر کم باندې شیټ باندې پر 2 شیټ باندې به ودرېږي ګوره دلته به 2 شیټ ورکړي کاپي کریټ باندې به کلیک وکړي د دې یو که ډپلیکیټ وواتې چې شو واتې ډپلیکیټ ګوره د دې یو ډپلیکیټ دلته راغلی د دې یو ډپلیکیټ د دې شیټ 2 څنګ ته د دې ډپلیکیټ موږ تاسو هم کولی شو چې په یوه اسانه طریقه سره اپلای کړو په پیج باندې نو دا و ګرانو کتونکو د نن د ورځې سبق خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي که چیرې تاسې نه وي زما په چینل باندې زما چینل به سره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ کمنټ